کې بیا خپل مقصد ته راځم ختموم ټایم هم بس مختصر کېږي د ما یی څه پیغمبر اسلام یی څه ماته د وړو بچیو څو کارونه ډېر خوښ دي یو دا څه وړه بچي ژاړي ډېر انهم هم البکاؤون وړوکی بچی څه کله خپل کار پوره کوي خپل پلار ته مور ته ورور ته هغه ژاړي کتی بزاته کې هوی غتانه ورسته کېږي نه بیا راځي دلته دا د وړه بچي عادت دی نو پیغمبر عیسی دا ماته ډېر پسند دی خوښ دی انسان د خدای بنده همداسې پکار دی خدای بنده همداسې پکار دی څه هغه پکار دی خدای درته راشي وژاړي فریاد وکړي حاجت یې پوره نشولو مصیبت ورباندې راغللو یو مصیبت کې ښخ و دعاوانې کولې منبرې ته جمعیت ته راغلی و دعاوانې کولې بل مصیبت راغللو خو هغه بیا هم نه منې کېږي بیا راځي مسجد ته د خدای دروازه وایي همیشه دپاره د اهل بیتو در نه ورسته کېږي نه دا د خدای بنده صفت دی د خدای بنده همداسې پکار دی وړوکی بچی هغه خاورو نه کورونه جوړوي لوبو بیا ډانګوي مطلب دا دی چې همیشه داسې کې زه نه یم پاتې کېدونی بچیو یو عادت پیغمبر یې چې ماته دا خوښ دی چې یختصمونه من غیر حقد بچي چې ونښلي نو هغه بیا سبا ته بیا خپلو منځو کې جوړ وي کینه نه ساتي سره د مؤمن نشاني دا دی د خدای بنده هغه دی چې هغه که خپلو منځو کې نن جګړه وکړه په کار دی سبا ته سوله وکړي پیغمبر یې چې درو ورځو نه زیاته کینه ساتي هغه مؤمن دا د مؤمن نشانه دی وړو بچیو نه دا سبق پیغمبر یې چې په کار دی مزده کړو وړه بچي جګړه کوي خو بغیر د کینې نه اور کینه نه ساتي اور وړه بچي څه شی ورسره وي هغه ټولو ته ویل کوي تقسیموي هغه ځان دپاره وروسته ته سبا ته نه ساتي نو مؤمن سره هغه دی چې هغه سره څه شی دي که بل ضرورتمند دی نو په کار دا دی چې هغه بل ضرورتمند خیال وساتي هغه دا نه دی چې ځان ته په کلونو جمع کړي خدای باندې دا ایمان وي چې نن څه ماته خدای راکوي سبا ته هم ماته خدای راکوی شي دا بل ضرورتمند دی دې ته به زه ویل کوم د اهل بیتو همدا سیرت دی بس وړه بچي ډېر خواږه وي هر چا باندې خواږه وي وړو بچیو کې ټولو نه زیات خواږه چوک وي لوڼې وي زامن هم وي اسې خو حکم د شریعت دا دی چې فرق نه دی په کار بچیو کې چې تا زامن هم دي لوڼې دي په کار دی چې ټولو ته خپل حق ادا کړي کور ته راسي وړه بچي د څه څوره دي ټولو ته څه شی راوړي ټولو ته راوړي بې ساویه داسې مه کوه چې یوه ته راوړي بل ته نه راوړي یوه سره مینه وکړي بل سره مینه نه کوي دا ګناه دی فرق به نه کوي خو امام صادق علیه السلام نه یو حدیث ما لیدلی دی زه نه پوهېږم چې کله د حدیث پړوم زه د ډېر حیران شم امام صادق علیه السلام یې څه هم که چیرې ته ټولو بچیو ته نشي راوړلی کور کې د بچي ډېر دي نارینه بچي دي ښځین دي خو که وړه لور د دی نو هغه ما پوهېراوه وړې ببي ماتام دی نو څو جملې به زه تاسو ته د ببي ذکر وکړم یی څه وړه لور د که کور کې دی نو خامخا هغه یاد که هغې حصه وکړه سفر نه راځي بازار نه راځي ویلې څه بچیو لوڼو باندې پلاران ډېر ګرانه وي شاید همدا وجه دی څه وړې بیبي باندې بابا ډېر ګران و ځکه دا وړې بیبي ماتام ډېر زیات کېږي نن د وړې بیبي ماتام دی ښه روغې واوره څو وړې وړې جملې به تاسې خدمت کې عرض کوم همدا وجه دی تاسې پوهېږو تاسو ته پته د امام حسین علیه السلام کله خیمو نه تللو نو ټولو سه یې خیمو کې رخصتي واخیستله خو لیکن څه کله ذوالجنا خیمو نه ووتلو زه نه پوهېږم څه وجه وه څه خیمو کې وړې بیبي سه رخصتي وانخیستله ذوالجنا مخ ته لیارې کې وړه بیبي ودرېدله ذوالجنا یې ودرولو الله اکبر شاید ټول په دې باندې پوهېږي امام حسین علیه السلام
وړه بیبي هغه ټایم کې نشوه لیدلی صاحبان اولاد یو ټول پوهېږو چې کله سفر باندې څوک ځي نو هغه وړو بچو نه کوشش کوي چې پټې وځي په بلې لارې خبر نشي خو بیا ولې پرېږدوي وی لږ سي داسې نه وي څه وژاړي ژړا یې بیا نشي برداشت کولی ما سلام مولا حسین صبر ته څه شان سه یې ژړا سره وړه بیبي واپس کړله الله اکبر ازادارو دا وړه بیبي دی الله اکبر څه کله کاروان تللو کله کاروان تللو کربلا کې کله کاروان روان شو قتلګاه باندې راغللو ټولې بیبیانې د شهداو تانیو باندې کېناستلې وړه بیبي راغلله د بابا تانې باندې کېناستله الله اکبر کله ظالم حکم وکړلو چې ټول قیدیان سواره شي نو ټولې بیبیانې سوارې شولې کجاوو کې بېدابي ونه شي خلک ډېر سخت مصایب کوي زه به ډېر مینې والا او ډېر اشارو سره او ډېر نرمې لهجې کې صرف د بیبي محبت بیان کوم زه هغه ظلم مظلومیات د بیبي نه بیانوم چې کوم عام طور باندې تاسې واورو توهین ونه شي دا ډېر عظیم کور دی دارو دا وړه بیبي وه څه شمره ملعون ته ویلو ای شمره ما پرېږده بابا تعالی سره شاید بیبي ته پاته وه کله څلوېښتې وي ټول قیدیان خلاص شي کربلا ته به راشي خبر او زه به بیا شام کې جوړېږي ازادارو هغه بیبي دی طاهر د نبیږي هغه د یې زنګانه باندې یزید سار یخی و یزید سار د ما زنګانه باندې یخی و یی څه دې ټایم کې خرابې نه د ژړا آواز راغللو الله اکبر کله ژړا آواز راغللو نو د وړې بیبي هغه فریاد سره د خرابې در و دیوار آواز کولو د شام ونې بوټي ژړېدلو الله اکبر طاهر یی څه د آواز ژړا دوره دردناکه وه چې بې اختیاره ما سترګو نه اوښکې تالې شولې کله اوښکې تالې شولې یزید ویښ شولو یزید ما نه پوښتنه وکړله څه چل دې ولې ژاړې دا شور څه شی دی یی څه ما ورته ویلو څه ای یزیده ای ملعونه خرابې کې یوه وړه بیبي د فریادونه کوي الله خرابې کې ژړا دی نه پوهېږم څه وجه دی یزید پیغام ورستولو څه چل دی الله اکبر یزید ته داسې خبر راغللو چې یوه وړه بلبله دی د مولا حسین هغه وړه لور چې حسین باندې ډېره ګرانه وه هغه د ژاړي او یی د څه ما اوس خوب کې خپل بابا لیدلی و او ما ته یې ویلو چې لورې ته ما څخه بس روانه یې او زه اوس خپل بابا ته ځم و شادي نه بعد زه خرابې کې نور وخت نه تېروم ما د خرابې کې د خرابېګر مریږو باندې خوب نه راځي ما د خپل بابا ویلي دي چې ما آخري شپه دی زه نن شپې خوب نه کوم زه خپل بابا ته روانه یم الله اکبر یزید څه وکړلو یی څه حکم یې وکړ چې د بابا مرغلله وړې بیبي ته یوسف الله اکبر کله یزید ملعون حکم وکړو د امام حسین علیه السلام هغه نازنینه مرغلله
یو تال کې یو ظالم راوړله خرابې دروازې نه ننشوله کله امام سجاد علیه السلام ته یې ویر کړله یو دسمال پروت دی وړې بیبي مخ ته کله هغه تال کېښللی شولو یی څه وړې بیبي ترور ته سترګې اوچاتې کړلې ورته یې د ما ګرانې ترورې دا صحیح خبره دی څه زه وږي هم یم زه تږي هم یم خو لیکن ما تا نه ټیکاله نه وه غوښتلې زه اوبه نه څښم زه ټیکاله نه خورم زه خپل بابا ته ځم ما ته بابا وینو څه بس مینه بعد تا آخري شپه دی الله اکبر عزادارو بیبي څه ویلو د ما وړې لورې لمن دسمال اوچات کا کله دسمال اوچات کړلو د خپل بابا وینو سرنګینه مرغللی ولیدله الله اکبر عزادار اوس هم پورې بیبي دا فریادونه کولو د ما ګرانه بابا ما د خرابۍ کې کار مورې باندې خوب نه راځي د ما بدن زخمي زخمي دی خپل غامي بیانولو د خپل غام مرسي یلې خو کله چې د بابا وینو سرنګینه ګیره ولیدله پرې هلکومې ولیدلو خپل مصیبتونه تکلیفونه یې په ویر شولو یو څه فریاد یې وکړلو من ذا الذي قطع ورديك ومن ذا الذي يتمنى